ګورو دا د خیبر پښتونخوا یو ناسور دی کم چې کومګو ګورو په خیبر پښتونخوا کې داسې خلک شته چې د هغه وجنه د پښتنو کم ایمیج چې دی هغه دنیا ته ډیر زیات بد شو کیږي لکه سرنګ کتا سو دا پریخان ګوري د دې کم ډانسونه د دینه علاوه دا چې کم قسمه ویډیو ریکارډ کوي یعنی زبسته ویډیو تاسو سره هغه شریکه کم په خپل برته هم ویم چې دا داسې قسمه ویډیو کوي لکه دا داسې قصه کوي دې سره یا د کم سبزی مبزی چې څه پکې ټکی دا ننګرۍ او داسې مختلف قسمه نمونه ورته خلک وایي هغه ورسره او دا بیا داسې خبرې پکې کوي لکه هغې کم انداز کم ذهن یعنی کم خلک سوچ چې دی هغه کم سایډ ته بوځي نو ډېر زیات یو حیرانکون خبره ده بل طرف ته که مونږ ګورو لکه د علي شاه مور والدین علاوه هغو چې کمه پهاشي شروع کړله او دې چې کمه شروع کړله تر اوسه پورې د دې کمه نیوکه چې ده هغه هم چا ونه کړه که ستاسو یاد وي څه یو میاشت څو مخکې د مردان کم پولیس چې و په دې باندې یو چاپه هم غورځولې وه د هغې په حقله باندې هم مونږ ویډیو جوړه کړې وه خو هغې کې ورسره څه کسان ګیر شوي وو بیا دا راغله او جړه او قرآنونه او هر څه یې راواخیسته نو خلک پرې بیا ډېر زیات خفه شو او د دې سپورټ یې وکړو حالانکه خو چې دا اوس چې څرنګې ډانسونه او څرنګې ویډیو جوړوي هغه ډېرې زیاتې افسوسناکې ډېرې زیاتې شرمناکې دي د پښتنو کم تصویر چې دی هغه دنیا ته ډېر زیات بد ښودلی کېږي د دې د وجې نو دغه لنډه شان ویډیو وه هغه هم تاسو سره شریک کوله امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کوئ او که زمونږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره